أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم راځي چې شاعري زده کو خوګو مینوالو السلام علیکم امید لرم چې دروخ سي ته جامع به موتن وي زایم دردمن خټک شاتر خیل په پارت 1 کې مونږه معلومات کړو په کاپیا ار پیروی ردیب کاپیا چکم دا اڑمبے دا اخری آغا چکم دی لکا لمسون غماز بیا دے سا لمسون جوڑ کڑے زما دے جون پا میں گتون جوڑ کڑے دا سزا ور کوی بل تدا سے کا صرف ما تا دی قانون جوڑ کڑے زخو اکثر کڑے پسر گرزاوم اور دے پا ما اخپل جوندون جوڑ کڑے دنیا تا لاس کے تور کلم ور کوی لاس دې ټوپک ته د پښتون جوړ کړې رحم دې هیڅ چاته په زړه کې نشته ځان دې غریب ته اپلتون جوړ کړې دردمند اوړي به آخر تش لاسونه کچا د ځان وی کارون جوړ کړې د لمسون دا کپیادا لمسو کپیادا نون چکم دې ار پیروی دې جوړ کړې دا ردیب دې نن بو سر پدی کی معلومات کو چھ پدی کی مطلع کم دا مصرا کم دا مکتا کم دا غما زبیا دے سلم سون جوڑ کڑے زما دے جون پا میں گتون جوڑ کڑے دا دوڑا کر خیو شانتی دی لمسون میں گتون بیا پدی لاندو کر خوکی بدلی رزی دا سزا ور کبی بل تدا سے دغه سزا ورکوي بل ته داسې که صرف ما ته دې قانون جوړ کړی لکه دا یو شان دې کرخه ده دا بل شان دې کرخه ده دې ته وایي مصرا شعر وم ورته وایي او مصرا دې ته مصرا هغه مصرا نه ده چې کوم سره یې قربان لی شي دا مصرا شوه بیا ورپسې لاندې چې کوم دا مصرا ده دا مصرا ده دا مصرا ده دا لاندې اخیری هغه چکم ده چې په کوم کې د شاعر نامه راځي لکه دردمنده وړي به آخر تش لاسونه دردمنده وړي به آخر تش لاسونه که چا د ځان نوي کارون جوړ کړی دا لاندې اخیری لاین چکم ده دا په کوم کې چې د شاعر نامه وي هغه چکم ده لکه مکتا هغه ته مکتا ویلی شي یو ځلې بیا لکه کومې ته غمازه بیا دې سلمسون جوړ کړې زما د ژوند په میګتون جوړ کړې لمسون جوړ کړې میګتون جوړ کړې دا دواړه لاین یو شاندې دي یو شاندې دي بیا په دې بل لاندې کې د دې نه لاندې چې کوم دی هغه کې بدلی راځي دغه سزا ورکوي بل ته داسې دغه سزا ورکوي بل ته داسې کا صرف ما ته د قانون جوړ کړی دې ته مطلع وایي دا په مصرا کې راځي بیا د لاندې څومره چې دي دا ټوله مصرا ده مصرا دا مصرا شوه دا مصرا ده دا مصرا ده دا مصرا ده بیا د لاندینۍ کومه چې اخري وي چې کوم کې شاعر نامه راځي هغې ته وایي مکتا دردمند اوڑی با آخر تش لاسونا دردمند اوڑی با آخر تش لاسونا کچا دا زان اوی کارون جوڑ کڑے دا چکم دا پا مکتا کے رازی پا دے وطن کے یو کہہ کے چکم پختانا لویشیوی دی بچی ناغیل کا پا گرانو ٹکو نا پوئی گی نوزے پس پا آسانا جبکی پویاوما لکه اوس غماز مطلب چې کوم دی شیطان لمسون شیطان چې چاته شیطانۍ کوي هغې ته لمسون وایي شیطان غماز شیطان لمسون شیطان چې کوم دی چاته چې شیطانۍ کوي نو هغې ته وایي لمسون زما د ژوند په میګتون جوړ کړی
مګتون دا د میګو کورته وای د میګو د میجو کورته د میجو کورته مګتون وای بیا قانون ژوندون پختون اپلتون کارون دا ټول ته پته ده چې اپلتون دا نامه ده کارون هم نامه ده پختون ژوندون دا ټول پېژنې نو کوم چې لکه مشکل لفظونه وي نو هغې ته معنا هم زه کوم امید لرم چې تاسو ټول نه زه شاعران جوړ کړم او ورو ورو چې کوم دی ټول سره بخواري کوم او کوشش وکړې که په میاشت کې وي خیر دی لکه دا چې کوم دی لکه غما زه بیا د سلمسون جوړ کړی زما د ژوند په مېګتون جوړ کړی په دې پسې داسې شعر را جوړ کړې چې په دې کې مجنون راشي مجنون راشي نو ماته بیا په کومنټ کې راولېږي ډېره ډېره مننه کوم او په لویه لا مسوارم سپارم تر دریم پارټ پورې او بیا به تازه رېږم انشاءالله د الله په امان.